د زړه د کومې د وړو کې اختر درا رسیدو او د منزل مبارکي ویم الله رب العالمین دی مبارک او مقبول وګرځي. محترمو، ما حدیث مبارک د جناب مصطفی صلی الله علیه وسلم تلاوت کو چې د هر قوم د پاره یو اختر وی، یو د مناول ورځ وی. مسلمانانو د پاره د اختر او د مناول ورځ هغه دو اخترونه دي. دا الله جل جلاله زمنګ او استاد د پاره ذریعہ د بخنه ګرځولې. دیو جنا په دې ورځ باندې نن اهم اعمال اغسطا سے مخ کے عرض کوم او هغه اعمال چې موږ تاسو خیر غنو خو په نن ورځ باندې شریعت کې موږ ته پاره کې خیر نشتا نو هغه بنه کو. مثال په تور باندې مونږ په هر وخت کې منع نه دی. هر وخت د پاره مونږ کول دا د الله د قرب ذریعہ ده، لیکن د مازیګر مانځنه بعد کې یو سړی سل لکاته نه پلو کې نو هغه د الله په نس باندې قبول نه دی تر سوچ نور پرې وتل نه. مونږ ډېر لوی عبادت ته که یو سړی وي چې یاره یو طرف ته خطبه لوستلی شي د خطبې نه خو ډېر ځکه خطبې ته الله معراج المؤمنین نه دی ویلی او مانځه ته الله معراج المؤمنین ویلی. نو زه د خطبې په ځای باندې مونځ کوم نو دغه مونځ خلاف سنت دی او الله ته قبوله نه دی، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه منع کړي دي. دغه رنګې یو سړی د قرآن کریم تلاوت کوي او ته راشي تلاوت اوري او یو دم تلاوت په منځ کې دا شروع کې چې لا اله الا الله ذکر شروع کې، نو ذکر بهترین چیز دی. خو په وخت د تلاوت د قرآن او د درس د قرآن کې دا تلاوت نه بعد ذکر کول پکار دی، نه په درون د تلاوت کې، ځکه چې د تلاوت هغه خشوع حضور خرابېږي. نو دی وجه نه مونځ هر وخت عبادت ته، لیکن بعض اوقاتو کې خلاف سنت ته. لکه د اختر ورځ اوس د اختر په ورځ باندې مسلمانان راځي نو په دې ورځ غوره عمل کوم دی د الله په نس باندې مونږ څومره بهترین عمل دی، لیکن منځګزارو لپاره په نن ورځ باندې بهترین عمل دا دی چې هغه د الله رب العالمین طرف ته رجوع کی، راځي شو خطبه لدی کینی بیان دی اوري او د دینه بعد د منظر د نفلونه د اختر د منظر بعد د نفلونه بهتر ثواب پسګه دی د یو بل سره د ملاوي دو. دا ډېر لوی اجر دی عزیزانو. حضور فرمایل چې لكل قوم عید، هر قوم د پاره ورځ وي د اختر د خوشحالي او زمونږ د پاره عیدونه چې کوم دغه ورځ ده. په دې ورځ باندې کوم یو اعمال د الله په نس باندې قبول دي او کوم ناقبول دي. د لومبه خو عزیزانو خبره ده چې هر مزدور مزدوري واخلي، مزدوري وکړي نو د مزدوري نه بعد خپل مزدوري اغستو په انتظار کې ولاړی چې راز مزدوري واخلم ما ته مزدوري میلاو شي او زه په حیا او عزت کې چې کوم د خپل بچو ته زیره اورسم چې بچو ما که دا دومره ورځ انتظار وکړو نو هغه د ثمره دا ده چې ما ته پیسې میلاو شي، مزدوري میلاو شو راغلم. ورونو ما حدیث مبارک ساز وړاندې تلاوت کو. نن ورځ باندې الله جل جلاله دی بندگانو ته عباد الصالحین ته مزدوري ورکړي. الله جل جلاله د اختر پشپه باندې ګوري دا د اختر شپه ولی مبارک شپه ده، ولی خیسته شپه ده. په دې ورځ شپه باندې یو عظیم انقلاب د الله په بارگاه کې راځي، یو عظیم انقلاب راځي عزیزانو چې دا انقلاب په نور شپو کې نه وي. شپه د قدر څومره معظمه شپه ده خو عبادت پکې افضل نه کنه. الله فرمای وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. او عزیزانو رب العالمین فرمائی شپد قدر صد اے محبوبہ بیا اللہ جواب کی لیلۃ القدر خیر من
الف شهر پدیش پباندی دا رب العالمین عبادت دا زرو میشتو دا عبادت نہ بہتر دے عبادت گورے خواہ دی خبر رکھو سوچ کوئی پدیش پباندی عبادت کول دا زرو میشتو دا عبادت نہ افضل و بہتر دے ٹھیک داختر شپی تراشا داختر شپ باندے رب العالمین فرمائے اے زما بندہ تکش پبانے عبادت کے فبہا و نعما تکدیش پبانے عبادت نکے فبہا و نعما تکدیش پباندی دخپل بچو سرا خندا و خوشحالی کے فبہا و نعما تکبدیش پباندی دخپل گوانڈے نسرا صحبت کے فبہا و نعما اللہ ویننش پزما کار دے اے زما بندہ تقرار کینا اللہ جل جلالہ جنت آواز کی اے جنتا سمرا مومنان تا پدی رمضان کی درزلی دی جنت باوازو کی اے اللہ تاب ما تا فرمائل چی ارور ازان سنگار کا ما با ارورز نوے نوے سنگار برابر اولو فرشتی براغلی اغوی باواز کولو چی اے خلقا تاسی د پارا جنت خیست کیگی تاسی د پارا جنت مزیدار کیگی تاسی د پارا جنت تخکلا ملاویگی نو مومنانو با مال تزور ورتکو چابا تلاوت کولو بعضی خلق ہوئی ویا لکا عام طور سرا در رمضان نغیر زمنگا جماعتو نشاروی پر رمضان کی زمنگ جماعتو نتر و تازوی ٹھولو اے الحمدللہ یا اللہ زمنگ جماعتنا ہر وقت رو تازہ کا پامالو باندے یا اللہ زمنگ جماعتنا خیستہ کا پامالو باندے یا اللہ زمنگ خانقاوی خیستہ کا پامالو باندے یا اللہ زمنگ جماعتنا دو قرآن و توحید مرکزنا اگرزوا یا اللہ زمنگ مساجد و مدارس دو قرآن و سنت مرکزنا اگرزوا یا اللہ اخترون منگ دو پارا اخترون اگرزوا یا اللہ دا اختر پشپ باندی چکم سمر ملاوی یا اللہ منگ داغی سمری پہ انتظار کے ناستی و خدایا مرک تشپے ورز لنڈو یا اللہ اغا سمرا چہ در روجے نباد روجہ دار تا اللہ تور کے یا اللہ اغا سمرا را نصیب کا عزیزانو دا اختر ورز مزیدار ورز دا جنت تاوازوشی اے جنت خیستہ کے گا جنت بو یا اللہ ما دیر شرزی پزان باندے خواری کڑے دا نن سو کما اللہ جل جلالہ تو فرمائے اے جنتا دیر شرزی چتا پزان سمر خواری کڑے دا نن پا ڈبل باندی پزان خواریو کا اللہ جل جلالہ پا جلال کے راشی او گوری رنو اللہ جل جلالہ جلال کے راشی رب العالمین اے پرشتی لار شئی خصود دنیا بانے تقسیم شئے عزیزانو گوری خبری تا دزرق کو گوری رب العالمین پرشتی دیتا نرالی گی چہ زما بندہ بروانوی دینب پلار باندی کہ دیش یو ترک سنت عملوشی خیل بینوی سوچ بینوی پرشتو تاسی تو امپام کوئی لکل بنکوئی زما دی بندہ بس بلکل نکو چھ فوراں کاغذ او پین راوالی چھ دا خطات اوشوا رب کائنات رب جل جلالہ وعما نوالہ ولا الہ غیرہ عزیزانو پرشتو تفرمائی اے پرشتو لارشی ازم کی باندے کور پو کور دروازہ کے ادرے گئے کور پو کور دروازے تحاضر ہو گئی اے رب کریمہ ڈفٹی راکا سے ڈفٹی بوی اللہ رب کائنات تگوران رب زمین و اسمان تگوران رب د کعبی او رب د محمد الرسول اللہ تگورا اللہ جل جلالہ فرمائے اے پرشتو تا سے لار شئی ڈیوٹی صدا اللہ ڈیوٹی صدا نن بنگ سے ڈیوٹی کو اللہ
قلم او کاغذ خو پاتې شو، مونږ به لیکل کول، لیکل پاتې شو. څوک الله؟ الله اکبر، الله اکبر. عزیزانو د اختر ورځ ده، د الله جل جلاله انتهائی رحم سره مطالعه کی ذهن ته ناراضي. دا الله جل جلاله د رحم بیان څنګه وکړو؟ خدای پاک جل جلاله ملکی ورته وی الله څوک زموږ سره ډیپټي ده نن. الله ورته وی ښکته شي تاسې جنتینو ته، زما د بندګانو دروازو کې ودرېږئ. هر یو بنده به زما د کوره راوځي، فرشتو داسې ورسره روان شي، عیدګاه ته ځئ ورسره. الله عیدګاه ته څوک خدایا؟ الله و چې کله دوی د کور را بهر شي، هر یو باندې زما سلام وایي. الله وایي زما سلام ور باندې وایي زما بندګانو ته. وایي چې الله وایي اے د خدای بندګانو، اے تورو سپینو، اے عالمانو او امیانو، چا چې دا روژه د رمضان نیولې ده، رب العالمین ما یلیق بشانه سلام ور باندې لالیږي. الحمدللہ الحمدللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد وللہ الحمد وللہ الحمد وللہ الحمد. یا اللہ تعالی رحمد و ثنا خایگی اللہ، من بس سادہ رحمد سلام جواب پس درکو اللہ، سک جواب درکو. رب کائنات پرشتو توئی لارشیو دروازو کے ہاریو تا زما سلام وائی، کپڑے واغستلے اوئی لامبل او سعید گاتا روان دے. تاسو گورے الحمدللہ، ٹولو الحمدللہ. دا واجب منز دے، اس پا جماعتون ڈکش، حانقاوی بدکش، مرکزون بدکش. اللہ اکبر. دا مسلمانان برا روانی پدی لار باندے دا رب کائنات ملائک با اللہ پاک حاضری کی. ملائکو تاسو اگوری زمادہ بندگان کم خور روان دی، رب کائنات دی خور روان دی عیدگاہ کا. یو حاجی سب کور کے والار دے، زف کور کے زر رکاتا نپل کوم. یو مسلمان کور ولار دے جنن زر رکاتا نفل کوم، خو عیدگاہ تا نکم ملتا 2 رکاتا نفل دی، دلتا زر رکاتا نفل کوم. ټوله ورځ الله ته په جړا تیروم، الله ته دغه عمل قبول نه دی. الله وی لاشه 2 رکاتو کې زما غرض 2 رکاتا، الله وی نه دی چې ته ما ته 2 رکاتا موس کې 4 سجدي. زما په دې کې مقصد دا دی چې د متنو نه به خلق راځي، د بډبیر نه به راځي، د پیښور نه به راځي، درې نه به راځي، الحمدللہ تیلبند نه برازي، سربند نه برازي، باڑی نه راځي. بیگا بازی مرګورو موبایل نه کړي باڑی نه راځي. تاسو چې مونږ باندې وګت ویلن باڑی نه درځو. الحمدللہ زدانه هم چې نور علماء او د خپل ګرتم والله کزر سیګم، قسم په خدای هیڅ شیم نه. دا د الله فضل دی، دا د الله کرم دی، دا د الله احسان دی. عزیزانو دا د خدای خو خدا اذان خو ارچا کولو، خو چې الله تکم اذان خو نو چې هغه نه کېدو بیا الله شپه نه سبا کوله. د مدینه والا او د خلقو خوب پوره شو، خو شپه نه سبا کېدله. الله دې زمونږ د بلال د اذان په شان په بیان کې اثر او برکت واچي. خدای دې زمونږ دا بیان د ټول امت لپاره او موږ د لپاره ذریعہ د هدایت وګرځي. عزیزانو غرض مې دا دی چې الله جل جلاله د خپل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت ته څومره رحم په نظر باندې وکتل او ټول وای الحمدللہ. فرشتي راشي کورونو کې ولاړ دي، د کورونو دروازو کې اره او مسلمان راوزی، پیریان نګوري، انسانان نګوري، د دنیا تمام مخلوق ورته انتظار کوي. فرشتي وډله ولاړه ده، आवाज की रब्बुल आलमीन पता सी सलाम हुई ए उम्मत जनाबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह।
جل جلالو اغا پرشتو تویتا سے کورتا ادری گئی دا غیزا نور پرشتی ورسر روانی شی گوڑی رونو نور پرشتی را روانی دوتی یو طرف تروانی دوتی بل طرف تروانی دوتی شاعت روانی دوتی نمخ کے روانی لار ورطا سپا کی دو پرشتی د دریاب پغاڑ باند روانی او د دریاب مخلوق تا آواز کئی اے کبانو اے کبانو اے د دریاب مخلوقا نن اللہ جل جلالو یو ڈفٹی منترا کرے دا اگا ڈپٹی صدا عزیزانو ڈپٹی دادا کہ دا جنابی محمد الرسول اللہ امتیان عیدگاہ تروان دی دا نبی علیہ السلام امتیان جماعت و مدرسی تروان دی کبانو تا اللہ جل جلالو دا پرشتو پزریا باندی ہوئی اے کبانو ننستا سے ڈپٹی دادا چی اللہ ہوئی زمان دا محبوب امتیانو تا سے دا مغفرت دعاگانی اغاڑی پرشتی التروانی دی دا مومن دل تراغ دو پرشتی تی بار ادری دلی دو پیزار کی ولاڑی دی دو ور کی دو پیزار کی دو ور سر دنن لاڑی یو ورت دی خوانا استدا بل ورت دی خوانا استدا دو ور د شات ناس دی دو ور د پیزار کی ولاڑی دی دو ور د دروازه کی ولاڑی دی او دا مومن مسلمان دیو ناس تے انتظار خود بھی تکی انتظار منزل کی دا دوار پرشتی جدید پار دعاگانی غوانی اے رب کریما یا اللہ ددی مومن مسلمان ددی مومن مسلمان خور اگے تاغ پرشتی چی ورکی والانی دی اگی ورطا دعا غوانی کمی چی جماعت ترالی دلتا حاضرین تا دعا غوانی دا شاعت چی ناسی پرشتی دی غائبینو تا دعا غواری اللہ اکبر دا طول پرشتی را جمع شی او بیا پا جمع باندی اللہ رب العالمین تلاسن برکی گورے ورتا اے رب کائنات اے رب زمینہ اے رب اسمان اے دا کائنات رب اللہ جل جلالو وعمن والو داغین دعا غواری پرشتی اللہ ورتوی اے پرشتو سغواری ویا اللہ سمر مومنان چی چارو جنیو لیدا دا اللہ در رضا دا پارا چارو جنیو لیدا اللہ جل جلالو یا اللہ دا غوی دا پارا دعا غوارو خدا دا غی روجہ قبول لگا اگر پرشتی ورسوی آمین دا دریاب والا پرشتی دعا غوانی یا اللہ دی چیزان تا سمر بخن غختے دا یا اللہ زان تے سمر دعاگانی غختی یا اللہ دعاگانی قبولی کا دا پرشتی وربوی آمین بیا اگر پرشتی ٹولی پا جمع باندے راشی دعا غوانی یا اللہ کچالک تلاوت کرے یا اللہ ہم تی نترازی شی چاڑیر تلاوت کرے ہم تی نرازی شی دانور پرشتی ہوئی آمین سبی خیال لے چھ دعا دا پرشتوی آمین دا پرشتوی قبلی کی بانا اور علی گلیم اللہ وی مبارک مشا دین علالوی عظمت کم زے گرے نو رز دا اختر دا دا عزت والا رز دا دیو رز نا چھ منگا ہوتا سے گندیا رسرب پینی جامعہ واغستلے او مٹایان به وخلو او روجلان ختم شونا نن خډیر لوی ورځ ده نن خو د کائنات رب د خوانه منګله د انعامات درا کول ورځ ده او نن سبا د شفقت ورځ ده اوس اعظم دی بل طرف باندې د الله جل جلاله د پرشتو خبره خو مور ده دا جنرو لګو یا لګ دب جوړی جنرو لګو شاباس کم ده الله جل جلاله وای تاسو او قتل اے پرشتو ما ورته سمره عزت ورکو ما ورته سمره خوشحالی ورکړه زما بندلا او الله مون اولیدلو الله جل جلاله وی روان کال د پاره رزق پراخه کوي فرشتي رزق وای مونږ د پاره اولیکل چې الله ته راضي رزق پراخه شو سے بدا خود اللہ جل جلالہ د خوانه ورکړي انعامات او احسانات راشد الله جل جلالہ دا بندگان چې خپل کې ملاويږي ما تاسو ته وټکه وکړو چې پنن ورځ باندې نفل څومره بهتر عمل دی خو تاسو نفل بهتر نه دی ګورئ او د اختر مانځنه چې فارغ شي بس جان نمازونه واچو منځونه له شروع وکړي بس دا وګدو منځونه کوي
ورته بیا دې کې ډېر سره مونږ کول خطبه اوریدل او د دې نه بعد د یو بل سره ملاویدل یو بل ته غاړه ورکول یو بل سره سینه ملاول حدیث پاک کې راځي یو مسلمان چې بل مسلمان سره سینه یو ځای کی چې په نن ورځ باندې شیطان لعین تا کم دک او صدمه رسیږي ورونو دا ورته په عام کال کې نه رسیږي هر ورځ ملاويږي شیطان دومره پروا نه اسی ملاویدل خو طریقه ده خو دومره پروا نه ور باندې او چې نن مسلمان د مسلمان سره ملاو شي او به چې هغه مسلمان چې زړی ته نه بدی او دې په ور وړاندې شي پښتانه هم څه نه اول بیداره کې به بز سره مشور سره ولې زه پښتون نه پښتو پرې دی کنه راځي د عکاشه رضی الله عنه پښتو را یاد کو عکاشه رضی الله عنه داغه صحابي دی ما یو واقعه بیان کړې و تاسو بسین ته یادې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نام یو ځکه نبی علیہ السلام اخیری عمر کې درخواست کړو چاره باندې بدشتا بدرانواله عکاشه چچو یا رسول الله کمال نه غوسه کیږي زما یو حق در باندې پروت دی تاسو ته ما خبره بیان کړې و او عائشہ رضی الله عنها فرمایل چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا اعلان کو یو صحابي راوچت نشو ابو بکر عمر عثمان علی المرتضی ټول صحابه ناستی عائشہ رضی الله عنها را پاسیدو و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا اعلان کو زما در باندې حق پوره عائشہ وایا سدسا وی فداک ابی و امی یا رسول اللہ محبوباتا نظما مورو پلار قربان شا اید اللہ حبیبا اید اللہ محبوبا زما یو درخواست دے او آغا درخواست دادے چے یو زلے زو تاسو په سفر روانو ستاسو اوخه زمانه وړاندې شو او زروستو پاتې شو ستا اوخه چې کله وړاندې کېدله نو تا دا چونوغ د اس په داسې کړه زما ور باندې دا ډډه ولګېدله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته الله دې عکاشه سره ډیر خو کی او خدای دې ورته جزای خیر ورکی ما سره احسان وکړو عکاشه ډیر خلا زمانہ بدل واخلا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کم حالات دي سخت تکلیف ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پڑے تکلیف باندې خطبه ته راغی عکاشوی یا رسول الله بالکل بس منځنه بعد به خپل بدل واخلم نبی علیہ السلام منځ پر ډیر ټیم دی الله بنده ما ته دې ټیم کې مرګ راشي سجدې نه وړاندې مال مرګ راشي زبتا پس بیا کوم ځای ګرځم تبرا پس قیامت کې بیا ګرځي ګرانه ده پاسا عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ پاسی دلو د دو کون سردار تے او فرمائل یا رسول اللہ دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مجلس تے عمر رضی اللہ عنہ ډیر جلالی دے یا رسول اللہ دا صبر تلقین ورکا نبی علیہ السلام فرمائل اے صحابہ کرامو ستاسی چیز ما سر مینا دا فما برحم کوئی ما سر با احسان کوئی او کنا ما سر با بد کوئی ٹھول صحابو فرمائل یا رسول اللہ احسان بکو بد بولکو بد خوچی چاکڑی تباو برباد دی یا رسول اللہ منگ با احسان کو دو کونو سردارو فرمائل دیر خدا چے احسان کوئی دو عکاش پا ما باندی بدل لے بدل اخلی تاسی بسوائینا عکاش رضی اللہ عنہ دیر اچت شراپ راپ منڈ باندی نبی علیہ السلام توئی تاچ ما تکل گزار را کولو نو اس یقین پیدا کولو دا پارا زما کمیس پشانو عمر سے برتور چوشو چو گورا دا خدای بندہ منگنا بدل واخلا کنا نبی علیہ السلام ورتوی کینا عمرہ پمای حق ته پتا د چا حق خپل اخلاص وا زما حق ما کار نه لري عمر سے بکینه او بکر صدیق ورته راغی ورته اے د الله بندا د غاری سور د شپې ما د حضور سره ډیر مینا کړی دا او ډیر لوی اجر رات الله باندې پاغش پرا کړي احسان به اومنم زه د نبی علیہ السلام د غاری سور مرګره په نبی علیہ السلام گزار مکه وګوره منافقان ناس خوشاله بشي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ابو بکر
دا په ما بوج دی ته نه په زوره باندې ما خلاص